السلام علیکم ګرانی مینوالو، زم تاسو ورور تاسو ملنګ حضرت بلال پروگرام خوراور لالو نن ناغلی او بنیر ته د اعظم بنیر صاحب خاله چې ډیر ښه شاعر دی، تکړه شاعر دی او ځوان شاعر دی، راځي او د کلام د اعظم بنیر صاحب نه ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو دا غرونه وخل او زمون خاله را لې. ډیر مننه کوم تاسو، زبم ډیر خبرې نه کوم. جی غزل بد ته ویم چې هیروم یې نه هیریږي مړه دالا څنګه چل دی، هیروم یې نه هیریږي مړه دالا څنګه چل دی، ماته سورې سورې کیږي مړه دالا څنګه چل دی، هیروم یې نه هیریږي مړه دالا څنګه چل دی، ماته سورې سورې کیږي مړه دالا څنګه چل دی. شیر لیکم مینه ویشم خو ماخام چې کور ته راشم، شیر لیکم مینه ویشم خو ماخام چې کور ته راشم، ما ته ټول خلق قاریږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدا ډیر الله. شیر لیکم مینه ویشم خو ماخام چې کور ته راشم، ما ته ټول خلق قاریږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدا ډیر الله. انتظار او انتظار دی هسی وای چې درځم، انتظار او انتظار دے ہسی وائے چی در زمہ ترا نغل المر ڈوبی گی مڑا دالا سنگا چل دے. دیر خدا دیر خدا. پیوہم ما خوے چی پیوہ بے جانانا، پیوہم ما خوے چی پیوہ بے جانانا، ستا مزاج خوز بدلی گی مڑا دالا سنگا چل دے. دیر خدا دیر خدا. پیوہم ما خوے چی پیوہ بے جانانا، ستا مزاج خوز بدلی گی مڑا دالا څنګه چل دی. یو دی ټول اورس خوږیږي، یو دی ټول اورس کړیږي، یو دی ټول اورس خوږیږي، یو دی ټول اورس کړیږي، بل دی لګوم نه خبرېږي مړه دالا څنګه چل دی. یو دی ټول اورس خوږیږي، بل دی ټول اورس کړیږي، یو دی ټول اورس خوږیږي، یو دی ټول اورس کړیږي، بل دی لګوم نه خبرېږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدا ډیر الله. او ته د خپل ولس په غوخه د خپل ژوند نمازي اخلي، ته د خپل ولس په غوخه د خپل ژوند نمازي اخلي، اړو زړه دی نه خوږیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدا. ګناګار پکې قاضي دی سنان جان شان نظام دی، ګناګار پکې قاضي دی سنان جان شان نظام دی، بے ګنا پکې قتلېږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدا ډیر الله. او دا چې سروینه بهیږي او تودوینه بهیږي، دا چې سروینه بهیږي او تودوینه بهیږي، او دانش لیونه کیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدای. دا چې سروینه بهیږي او تودوینه بهیږي، او دانش لیونه کیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدای ډیر الله. محبت لیونی ادا دي سکانې را وکړي، محبت لیونی ادا دي سکانې را وکړي، مین هم په چادرنیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدای ډیر الله. خاموشه خاموشي د تنهایی را تغږیږي، خاموشه خاموشي د تنهایی را تغږیږي، او ستا یاد را تغړیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر خدای ډیر الله. یا زما په میپل کې ټالی موخه قسم دی، یا زما په میپل کې ټالی موخه قسم دی، په تا ټول خلق پوئیږي مړه دالا څنګه چل دی. ډیر زیاته مننه کوم. ډیر الله ډیر زبردست. ګران مینوالو، د اعظم صاحب نه زه ښایسته کلام تاسو واورید، امید لرم چې بلا خوندنه مې د اغستې وي. د اعظم صاحب نه یو بل کلام اورو، اعظم سره اوسئ. یو څو شعرونه درته وایم او په ترنم سره یې درته وایم. ډېر نوي شعرونه دي، ما په خیال کسر ته خبره رسېدلې هم نه ده، خو دغه یو څو شعرونه به وایم کنه. چې ری بار ورشا سپیغام راوڑا، رے بار ورشا سپیغام راوڑا، اے مالا زما د درد نام راوڑا، مالا زما د درد نام راوڑا، ساقی چ ساس کے درن تو نشینو، وساقی چ ساس کے درن تو نشینو، ساقی چ ساس کے درن تو نشینو، او ساقی چ ساس کے درن تو نشینو،
جام را لراولا خو پپام راولا جام را لراولا خو پپام راولا اے مالا زما د دردی نام راولا جانانا دا بد احسان وی پما جانانا دا بد احسان وی پما جانانا دا بد احسان وی پما خو زمن کلی تماخام راولا اے خوز منکلی تماخام راولا اے مالا زما د دردی نام راولا رے بارا ورشا سپیغام راولا یارے بارا ورشا سپیغام راولا او مالا زما د دردی نام راولا یا دغی خبر زما زړه سورے کو دغی خبر زما زړه سورے کو یا چی تصویرونا میں تمام راولا چی تصویرونا میں تمام راولا او مالا زما د دردی نام راولا رے بارا ورشا سپیغام راولا یا رے بارا ورشا سپیغام راولا او مالا زما د دردی نام راولا ستا پور بلبا غزل و لکم خو او ستا پور بلبا غزل و لکم خو ستا پور بلبا غزل و لکم خو ستا پور بلبا غزل و لکم خو یا خوری وری زلف پبام راولا خوری وری زلف پبام راولا او مالا زما د دردی نام راولا رے بارا ورشا سپیغام راولا او مالا زما د دردی نام راولا ډیر ښه ډیر لا ګران مینوالو د اعظم صاحب نه تاسو په ترنم کې هم کلام اورېدو مونږ ته خو پته هم نه چې دا ښایسته ترنم هم کوي خو بس الله دې ورسره خو کړي چې مونږ دومره ښایسته کلام په خپل خوږ غږ کې وې نو په دې باندې ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان.